وللہ المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله ان اللہ واسع علیم. دیات کی تسلی اشارہ پارا چ مشرکان نے مسجد دبن کی متعلق دے مامنا مساجد اللہ سرا اور جواب کی داغت یا وہم ازالت العذر اور تو ازالت العذر یو شرط دے چھ مشرکان دے جماعت نہ بن کر شدت بن راضی دل دبن قرآن و سنت نہ ہے دانش یقینی غلط کینی بارے مسئلہ کی لڑکی کلی کی بیا دکان شروع کی بولے لگا غلے ناس دے رسول میں جماعت تا نپری دین بتا قرآن نہ ویلے چی جماعت دن نہیں کر وللہ المشرق والمغرب دا تعمیم دا امکنوں دا پارا دا آیت تے ربط آئے سردار ہے چدا اللہ پہ اختیار کی مشرق و مغرب نچی جماعت نہ نیو شڑی نے بد ازان درس شورو کا کنا بد شورو کا خپل کور کے شورو کا راجما کی دلائی بمت قتل شدا سن سڑے مشرکان وی خزیم لالا خراب کڑ بچی وی شڑو ابن دغنا والا ضمانت کو حدیث کی راضی اگر ٹھیک تو ضمانت دے خوزب و قرآن وائم گرے دی بیاغت ابن دغانت شاہ من نشکن قرآن ویلنا اگر درا یا ابو بکر ما خستہ ضمانت کرے اگر ضمانت بری کڑی خزد قرآن پا مانا کی رشاہ ضمانت نہ مانا زب قرآن کریم وائم خواہ پل کور ڈیوڑے سرے شروع کرے دی تویل اللہ المشرق والمغرب دلتا مسئلہ دا قبلے نہ مراد اگر سوائے تفسیروں میں لکلی رسو راضی نفس سوق دا آیت چلے آگا دا تعمیم دام کے نو دا پار دے لدعوت چھ خاص دا اللہ اختیار کی نہیں مشرق و مغرب دا ٹول زمین دا اللہ تعالی دی لکان الارض للہ ارض اللہ واسعہ دا دائے پشانتے فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ دری معنی بدائی نو کم طرف تے چتاسو گردائیں مخبل دسر پارا دا دعوت دا پارا دا درس دا پارا توجہ کوئے ہر زے کی شکایت تاسو اینما تولو کم زے کے کم طرف تنا کم زے کے اللہ تا توجہ کے فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ التدى اللہ مخشتر یا مخشتر پابندی نشتر بل دے شروع کا بل دے التم وجہ اللہ اشتا بولے کہ ان نقطہ مشرق و مغرب خاص ذکر کر بولے آخ نور طرفون مشتکا سلور اطراف دی میرزی وغیرہ اشپگ اطراف دی شمال شترے جنوب شترے فوق شترے تحت شترے داد بیولی خاص کو بالذکر داغی جواب دارے دادو چیرے اطراف حقیقیہ دی انور چیرے اطراف حکمیہ دی بولے مشرقی حقیقتاً دی تا جکم طرف ننور راخی دی مغربی حقیقت گائے تا جکم طرف تا غروب شمس راجی اور جہت شمال و جنوب خو امور رزری کتدی خواہ مخ کی استا شمال بدے خواراشی کدا سے مخ کے انستا شمال بدے خواراشی ذکر آئے ذکر نہ کرے بس دا ذکر دا دعا اور مراد کے نہ ٹول امکن دی ٹول اطراف اور بلا وجہ تحقیق امداد جسم کا اصل کی ثابت تبا عقلی دلیل بانے چلائے غنڈ رہا کور رہا پانڈوس شان دے ندائش پر امینز بانی نیمہ کے دینی میں طرف تے مشرق ہوئی دینی میں تے مغرب ہوئی نو شمال جنوب بکی پات کے نشول کنا پزے ذکر آئے تو امور عارضہ ہوئی فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ بعض مفسرین و دایت متعلق کرے دے صلاة سرا
څنګه د صلات سره فرض باندې کدا کېږي شي جنما تولو اپن شي کېږي چار طرف ته مخ کې نو بیا خاص کی دا په نفل پورې نو په نفل کې دانشي کېږي چې په کلی کې ته نفل کې او بای کې هر طرف ته مخ کې نو بیا د احادیث په بنا دا ثابت تا چې دا غموز دے د نفلو په حالت د سفر کې یا خارج البلد او په سورلې باندې دا شرطونه دي ور سره او دا حدیث کې ثابت ده چې نبی صلی الله علیه وسلم کله په سورلې باندې نفل کړی او مخ وو بغیر د قبله نه بل طرف ته اور روایت دې کې مشته چې ک سفر نه ہے خارج البلد هم جائز ده امام ابو یوسف هم دا لیکلي احناف کې په بس کې رواني پنده طرف ته ځي نو خیر دې دوه رکعات هو کنه په اشاره کوا قبله دې نه کنه دغه مراد دې ها فرض مونږ نه مراد فرض کې وخامخا قبله ته مخ کې خامخا قیام کې کرنے کیږي نو ټیک د بیا خړودو کې خدا نفل سره تعلق لري نو معلوم دا آیت کې لاندې سی او مصداق راضی دا آیت مقصد نه دا په دې لحاظ بعض آیت د قبله سره لګولې چې قبله په حالت د سفر کې خارج البلد په نفل کې هر طرف دی هم ویل دا ممکن ذکر کوي اطراف نه ذکر کوي فسمى وجه الله بعض دا لګول لای سره چې دا د قبله سره متعلق دی ابن جریر هم دا یو معنی لیکلی دا نفل من د حالت د سفر د خارج البلد مجاهد پرې کې بل معنی کړی دا ایم د قبله سره لګی چې اینما تولوا الی القبلة د تدامان الی الکعبة په هر ملک چې تاسو کعبه طرف ته مخ کوئ بیا تفسیر راغله دو جنم ویل چنا اصل تفسیر دا مخکې شي کوم ذکر کا چې دې کې د تولینا مراد تولی د مخ نه تولینا مراد سری اگر توجہ کول دی عبادت تعالی د درس او تدریس دعوت شه دې د پارزان ګرځول په یو مکان کې توجہ کول نو کار مکان کې راکار کینو فسم وجه الله انت د الله مخشتره سم راځي د مکان د پاره وجه الله پدې کې به اختلاف دی لیکن دو قول دي ادوار د سلف صالحین کاریو په کې ادا کړي څنګه باز سلف صالحین وای چې دا هم د متشابهات نه دي اکثر دا سی وی باز نه وجه الله تعالی د متشابهات نه ده هم متشابه وي چې معنا حقيقي به کوي او تمثيل او تشبيه به نه کوي معنا به کوي بس دا ده چې الله مخدم څنګه څنګه دا څنګه بنوي کیفیت نو باس نه کوي تپوس پتی من کہ ایسا کہ سلف ہے صالحین دی کہ تپوس و باس کول چرے بدعت تے بس اللہ وجہ اشتا انکار سے نشی کولے بلکہ ماں باس کے تھیلو اسماؤ کے شری امام ابو حنیفہ رحم اللہ مسلکم شرف اکبر کی دارے دا اللہ یت شرے دا اللہ وجہ شرے التعویل بین کی ولی دین سڑے معتزلی جوڑی گی بیا دیوی مونږ د امام صاحب په عقیده کې مرګري نه یو مونږ دیکھې د ماتوریدی مرګري ابو منصور هم بری ګراب الحسن شری مرګري امام صاحب بیا پرې خود ځکه موږ تعجب دې پر احناف هو چې په فروع کې امام ابو حنیفه مقلد دي او په اصول کې پاغه اعتبار نشتا چې عقیده دې خراب نه تخلیق جایز دي عقیده کې له آپس نه ځای سوچ ہم نہ کی بڑے اندر روان دی
عقیدہ دا ٹھیک و بالکل د سلف صالحین حدیث سلف دا عقیدین مخالفت کرے نو دیو جن امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے مخالفت کی هغه په کتاب کې رد کړي پای او دې پھر بعض سلف مسلک دار چې دا وجه الله متشابهات نه ده بلکې دا مشترکات نه ده تشابه په کې من وجه شته په سبیل د اشتراک مشترک سمانا یو لفظ دې ډېر معنی دي دای لکه عین لفظ دې ډېر معنی اگر ټول معنی چې معنی حقیقی ہے ولیکن یو ذات یو معنی مرادی بل معنی مرادی د څه دوجه د قرینه دوجه نو دا طاقت چې تعویل ویل کی په اصول فقہ کې تعویل المشترک لیکن دا تعویل مضموم نه ده دا تعویل المتأخرین نه ده ځکه تعویل بارک ور صبح سره شي چې تعویل مضموم د متأخرین سره چې حقیقت پر یو مجاز تدي او دته خطا حقیقت پر نه خود کا دا رسنه قول چې شیخ الاسلام په فتاوا کې ذکر کړي دریم جز کې او صدر نوی کې داغسو مولیان سره پاو کې مناظره و ډېر څه مناظره کړي دغه جهمیو خلق سره یو ورځ ای ورته اور مطابق سبا دلیل وروړو سبال شغیرال یا قران دے اور سره ابل سے کتاب دے والله علم یا سراغ لنی نو دا سره برای چې دلیل ته نه ير کدی من روب راشي نخې په کتاب کې خیا نخې تیرو کې شي یره دلته مې نخې خوا کم خبيشي استلې دوی اینا اړو یې رشوخه شیخ الاسلام ورته ستاسو دلیل زره توخه نایو ته تا معلوم دی او کنه دا دلیل ستاسو شفاینما تولو فسم وجه الله تاسو یې دې کی تعویل له ارګل چې تعویل دا تعویل نشته معنی دا چې الله تعالی هر ځای کې په هر مکان کې ایدا مسله ثابت ولا ناغورت لیست هذه الآیت من آیت الصفات ومن عدها من فی الصفات فقد غلط آیت الصفات معنی متشابہات دا هغه نه بلکې غلط شي او ویلی چې وجه به معنی جهاد دا جهاد د مراد د قبله او ویلی دا قول کړي مجاهد دا قول کړي امام شافعی رحمه الله نہیں خو سلف دی کنا مجاہد امام شافعی ته سلف ہوئی دا قول غی کړه اغي دا ویلی چې سموج الله هغه طرف ته الله تعالی هغه ځای کې دا الله هغه طرف دی چې کوم قبله موږ د پاره ګرځولې دا فسموج الله جهت الله بالقبلة د دې خبرې تشریح بیا نه کړي موږ راي تشریح کوو منگوائی چې لفظ وجہ قرآن کریم کی سلور دیش کرت راغلے وجہ او وہ معنی سره استعمال دے بس مشترک شکا وہ معنی ہے دی یو ذکر شید اللہ صفت کے دیالس کرت دویم وجہ کل بمانے اول راضی اول گراول خبر اسم کڑے شد اللہ په صفت کے انت بدی معنی چې سم وجه الله نفس وجه الله وجه ربک نو دا اللہ وجہ خوشتائی نے انکار بنا کہ بغیر تشبیہ و بغیر تمثیل لیکن دا وجہ دویم معنی وجہ من اول الشیء وجہ الشیء من اول الشیء سورہ ال عمران 2 آیا کی ہوئی وجہ النہار نو وجہ النہار معنی سو اول النہار دریم راضی وجہ معنی توجہ یخل لکم وجہ ابیکم سورہ یوسف 9 آیات کی التوجہ بمعنی توجہ دا دمج بمعنی توجہ کے ریشی ہر دے کی جدا
کار کے ندال تو اللہ توجہ تا تشتا کنا اللہ نہ غائب نہیں. سلام وجہ راضی بمانے مخد انسان وجوابی کم سورہ یوسف درینو یاد کے پینزم وجہ ذکر شی مراد ذات ٹول ذات لکہ استیر شا اسلم وجہ للہ ذات سورہ یونس کی مرادی اصل پینزہ کی وکم وجہ شیع اصل کی طریقت الشیطوئی انقلب علی وجہہ سورہ حج اول سیاد کی الٹر وان شو بقبل الار باندے وجمانت طریق وم شرے وجہ لکی مخوض زیتا سورہ زمر سلیر شیعات کے برازی افمن یتقی بوجہ سوء العذاب اغسر شزان بچکی دبر عذاب نہ بخبل مخوری زیم اگر تو وجاہت ہوئی پلان کے چرے مخ والدے دا پلان کی مخ کی کن دا پلان کی مخ خرسی ہوئی مخ سمان ہمانے وجاہت پلولی تو دیو جنا دیکھی چیو مانا والے اغسو وجب مانے جہت والے وجب مانے توجہ والے دی توی تعویل مشترک دا تعویل ممدوح دے تعویل دے سلف دین دانے والی میچ اللہ تعالیٰ ہر دے کے دے فی کل مکان دے ولی تم گو بحث کی ویلو ابن قیم ورطوی چمنگو آئی چا اللہ تعالیٰ دا عرش دا پاس ہے تاسو ہے مکان والا ثابت کو زاڑو ثابت میں کسو ہے تاسو ہے پہر مکان کے تاسو والا بشمار مکان میں ثابت کر او کلوی باز پکی چبرا پر لا مکان کے لا مکان پکی کم دیر آ گئے خدا منطقان و دا اصطلاحات و دا گن پیدا شہر کہ میبزی کی دا مکان معنی کرے حالکہ ہر امی سڑی دا مکان معنی ورزی کا نا تو سکپ لگے ہم سروائیں مکان معنی وار چالا ورزی دا لاند سطحی دا باند سطحی دا چل بھی پلان کے وئی ضلالت الحکمت کی لکلی دا ہدایت الحکمت سے ہوتا ہے دارائی دا اصطلاحاتنا خلق پا اشتباہ کی پریوزی دائی دا اصطلاحاتنا جکل ذہن فارغ کی نبی اس اشتباہ نرازی فَإِنَّ اللَّهَ وَاسِعٌ عَلِيمٌ دا اللہ صفت کے واسع نہ کرتا قرآن کی راغلے واسع دا اللہ دا صفت تے دے دلان دے ڈیروانی داخل دی وکل لازمی راضی کل متعدی مانا دار ہے اللہ تعالیٰ فراخ راولی پخل بندگان وانے پا احکام الدین کے زکو تی فینما تولو مانا متعدی شوہا امانہ لازمی شوالے بیا وہ سربل صفت لگائے واسع دے علم دا اللہ تعالیٰ فراخ دے واسع دے داغ رحمت دا داغ عطوام واسع دے داغ بخشش واسع دے داغ فضل دی دوئی صفت بحال متعلق ہی بیا وعالمم دے پارسی زبان نے کہر دے اور توجہ کیا عالم دے وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والارض كل له قانتون گر عنوان دا آیت کے دارے چدا ہم زجر دے یہود و نصارا و تدائی پہ وہ غلطہ عقیدہ وان ولیکن دا ہم گا جواب شبہ کے مشمارو چشپگم شبہ ددید طرف نوا دیدے کے شبہ بیاں حکمی لگوارے استنباطی ذکر فاصل کی دلیل عقیدے دیں لیکن دلیل طرف نہ شبہ اعتراض سنگ رہا تھا طریقہ شبہ دارا زے بزے قرآن کریم کی ثابت اکڑوائے انبیاء علیہ السلام خاص کر عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ عبد دے عاجز دے ملائک دا اللہ تعالی عباد دے عاجز دے
قرآن زیب راشتہ ندی اعتراض کو پا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا صحابہ کرام چکو رتاسو عقیدہ خراب ہے ولی تاسو دا ملائکو دا انبیاء بی عزتی کا ہے بے ادبی کا ہے سنگ بی عزتی بے ادبی تاسو تا بندگان وائے چاہ جس بندگان جس بندرے دا اعتراض دائی دا طرف ہو ابن کثیر دا لکلے رسو سورہ نساء آخر کے لیستنکف المسیح سرا کہ نصارا و نبی صلی اللہ علیہ وسلم تے منہ خبر شیوی چدد عیسیٰ علیہ السلام بے دبی کے تو تعبد وائے دا شبہات گورا ہر دور کی اس مشترا شبہات ترکل چدا اولیاء عجز بیان ہے کہ بندگان دا اللہ عاجز بندگان مرزون پراد دو مرگ پرا غلے مالک دنفی زرن نہیں دیو یوگور کناو دا اولیاء بے دبی کئی دا اولیاء دا پیران بے دبی کئی نی منی دا اعتراض بدبانی کئی ندی کی جواب دے بطریق الزام چیجب خبر دا بے دبی تاسو کو نسبت منتق ہوئے تاسو دا اللہ تعالیٰ بے دبی کوئے بلکہ تاسو اللہ تعالیٰ تا کنزلم کوئے تاسو ہے چا اللہ دا پارا والت شترے بے دبی خدا اللہ تاسو کرے رہا ولی حدیث کی ہوئی اور حدیث قدسی آیت ویلی کی یصبن ابن آدم ولم یکن له ذلک دار آدم زوی ما ته کنزل کئی دد شان سره ودا نه خای سخ الفاظ دی اللہ څنګه کنزل کی چې تخن الله ولدن اللہ ولد نی ولد دا خودی ما ته کنزل کئی تنقیس میں کئی وانا لحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد نو مطلب دا بے دبی کئی اصل کے نام مشرکان اور نسبت بتا تکی چرتا دا اولیاء بے دبی اکڑا تو تاسو دا بے دبے تک استعمال ہوئے عقیدم جوڑ اکڑی دا راشد دا عقیدے بطلان وارے تو باطل عقیدہ رکھا تو اس جو لکھ لکھئے نو وقالو تخذ اللہ ولدان مخ کے بنا تفکر رہے ولی مخ کے زواجر ذریب و قبائح باندھے قبائح قولیہ و عملیہ نو دام یا قول نے قبیح پا مخ کے تفکر ذکر ہے وقالو کے تعمیم نے یہود و نصارا مشرکین دی طول بڑی عقیدہ کی شرکت ہو کہ اتخذ اللہ ولدا نیول دے اللہ تعالی ولد زوئے نازولے ولد عام لفظ راوڑے ابنن و بنتن دوارت شامل نو یہودو کی دام عقیدہ و قرآن سویلی چوزے علیہ السلام دا اللہ عزویے دے نصارا ہوئے دا عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ عزویے دے مشرکینوں کی خلق وائی ہوئے دا ملائک دا اللہ تعالیٰ لونانی ادم ثابت کوئی آواز دی نہیں ہوئی دا دنیا ڈیر کافر لگیا ہے پندوانوں کی بوزیا اگندہ سی لگیا ہے بلڈرم شتبکی ایب ہم داسی بھی بوزا دا اللہ تعالیٰ ولدو دا اللہ زوئے ہے اس دا بوزیا و حکومت دے بسری لنکا کی دا بوزیا ہی دا ڈیر زور کفر دے روس مطلب کی رائی چھ بری امت کم داشتا سنگو یہ چھ اتخذ اللہ ولدان دری تفصیل دار نسبت اللہ تعالیٰ تا دا ولد قرآن کریم کے ڈیر صورتوں کی ذکر دے کہ مشرکان دا نسبت کا ہو دولت صورتوں کی ذکر دے دی صورت کی نا ذکر شو سورہ یونس کی ذکر دے
آتش پیدا کی سورہ کاف سلور آیات کی، سورت مریم اتاتی آیات کی، سورہ انبیاء پو شپگی شیات کی، شپگ زینو کی ذکر دیں دولسنا، اور دارنگی سورت صافات یا سلد پنزوس کی پری کی ویلی کہ دا خلق اللہ تنسبت کی دا ولد، دا خلق اللہ تنسبت کی دا ابن و دا بنت، بلد النفی دا ولد دا اللہ تعالیٰ نا اگر نفی چنن دولت ضائع کرے دولت سغا دی نسبت کی اللہ تعالیٰ ولد نا اللہ دولت ذل نفی کئی، اگر نفی بانے مطلب دم تفصیل رازی وہ نفی سراطن چکڑے دا لم یتخذ ولدا، سورہ جن کی راجی درے مایات، سورہ زمر سلورم آیات، سورہ فرقان دویم آیات، سورت مریم یونوی دونوی آیات، سورت اسراء یوسل یولس آیات، سورت زخرف یوتیا، سورہ مومنین یونوی، بیا سورت مریم پنزہ دیرش کم، اور سورت انعام یوسل یو، سورت النساء یوسل یو یا آخری سورت الاخلاص لم یلد، ندی اللہ تنسبت کی اللہ تعالیٰ دزان سلب کئی نفی کئیے، اور ہر چی بنون دیدان کے اپنا رہے اغیم دی اللہ تعالیٰ تنسبت کرے رہے، سورہ توبہ، سورت انعام، سورہ توبہ دیر شاعت، سورہ نام صلایات دیبن نسبت ہوتا کرے، سورت مائدات تل سیات کو انہن ابناء اللہ و احباء منگم مد اللہ تعالیٰ بنائیو، دا بنا تو نسبت اللہ تعالیٰ تا اگر سلور سورتوں کی کرے، سورت انعام کی صلایات، سورہ نحل کے وہ 50 آیات، اور سورہ صافات یا سنہ سلوے، سورہ تور نہ دیرش، پر ایٹولو کی ماتے رد دے پا یہودیانو نسواراو پا مشرکینو، دارنگے پا اندوانو کی بود مزوالو بانے پا بوزیو پا براہمو، پر ایٹولو رچتا وګور د دې د عقیدې سمت دب دے اللہ څنګه ولد دے، ولد حقیقی وایت چاہتے ہی چې مور بلار نہ پیدای، پدې معنی سره اللہ تعالی در ولد د مشرکان په نیمانه هم نو، یهود او نصارا په نیمانه نو، ہاں جاہل خلق چی چې انتہائی جاہلی کاغوی ولد حقیقی نوئی با، وہ اکثر و پدے مقام کے ولد حقیقی نہ مراد کرے، ولد حکمی، اور دلیل پائے بانے روح المانی لی سورہ یونس کی لفظ اتخذا صریح فی التبنی، اتخذا ہوئی دیتے چیزوی خونر خود زوی پشانتے گرزول ہے، لفظ اتخذا پہ دلیل دے گا دزوی پشانتے گرزول ولد حکمی سمانا، ولد حکمی دامان لکا ولد چنے نائبی دا پلار، اور پلار آغت اختیارات سپاری، نو دارنگی پردو دا پلار نخی شریف اولاد کی خکاری اثار و صفات، اور بیا پلار چنے دا اولاد سرا دزوی سرا و خاص کر کم ولد چنے دا نائبی، کم ولد چنے سرا صفات کی مناسبت دری ناغا نازول جو کری، محبوب متقائے جو کری، عربی محبوب متقی جو کی نا خبر منی مجبورن، نو دا معنی ددی پنیز باندے وے، یہودیان میں عزیز علیہ السلام دا اللہ نائب رہے پس کی مظہر و صفت العلم، اللہ طول علم نبس اغلا ورکڑو، لکه پلار چې زوی د شی اوس باندې
نصاراو چې عیسی علیہ السلام د الله ابن دی سمانا دغه معنا مظهر او صفت القدرت نو نائب شو د الله تعالی نه په نظام چلولو کې په قدرت کې دا تخزم لفظ بری دلیلو دغه مشرکین باندې الله ول اختیارات ورکړي د خدای تو دا مانا حجت اللہ کی لکلی دا شاہ ولی اللہ رحم اللہ کہ مشرک آئے تو ہی اللہ منی اسے لکلی اصل دا ہے لیکن آگوی اللہ تعالیٰ دا عالم تقسیم کرے صدا اولیاء دا پارا یو پلان کے ولی دا پلان کے علاقے متصرف کرے بل دا پلان کے پاغ علاقہ کے خپل تصرفات کی دخل کو عاجتونه پورا کړي الله ول اختیارات ورکړي چې دا عاجتونه تاسو پورا کوئ لکه او بادشاہ د دنیا ځان له گورنران مقرر کړي کړ بیا یې دخل کو بیا عقیده شي چې الله یسمونه بعباد الله اغي ته عبد الله نو اذا الله تعالی بندا عاجز ورته نه وي بد پیګنی بلکہ مسما کیے بالابناء والمحبوبین نمو لگدی شداد اللہ زویرے نمو لگدی شداد اللہ نا زولے محبوب مطلق بیاوی دا کفر و یہودوں کے بنصاراؤ کے مشرکینوں کے وہی وہ منافقی حاضل امت منافقین اعتقادی رہتا ہوئی دری امت داخل منافقان چاہے اس گئی اللہ تعالیٰ سر شریکان جوڑے اور زان تو منگا مسلمانان منگا قرآن والے دیشتر دا عقیدہ دوسو مخا ولد حکمی و دے کے واقعاتوں گواری پڑے دلتم یو مرگر دے او نصرانی نہ عیسائی نہ تپوس کرو ستا سنگا عیسیٰ علیہ السلام تدالا ازویے ہوئے اور زمیوں عالی کو مالتا یو اسپتال ہو پائے کہ ڈاکٹر و انگریز زم محتمم سیمتے تپو سکو ستا اسنگ عیسیٰ علیہ السلام تد اللہ عزوی ہوئے اور ڈاکٹر اور تو غصہ شو وتے استاذ پشانتی وایو کن استاذ پشان تاسو اللہ لډیر اولاد کتی اومغه یو قتل ہے پیرادو کو څنګه موږ اولاد ولر حقیقی اور دنوي چې عیسی الله نه پیدا ده نہ اللہ تعالی ول اختیارات ورکړي حاجتونه زمغه پورا کړي دغه څه تاسو کوي الله علم اولیاء نائبان جو کړی نو دا شرک اصل کې پرې ټولو کې پرې عقیده اولت حاجت جوړول لاړې لوی تنقیس ته ذکر حدیث کے دیتے کنزل ہوئی کنزل سے دوئی تنقیس نقال تحز اللہ ولدا دا عقیدہ پیش گئی نو بیا دے بانے اللہ تعالیٰ تردید کی پدرے طریقوں اولیات کی دویم آیات کی بیا دو طریقے پینزے طریقے بانے رد کی اول طریقہ دا سبحانہ پاک دے اللہ تعالیٰ دے نقصاناتنا ګور دا یو کلمه نه دا یو لوی دلیل لے تنزیحا لله تعالی محاشاتا له عن كل نقص وعیب واتخاذ الذي هو نقص وعیب اللہ تعالی خدا نقصان نہ پاک دے کم سے الوہیت ربوبیت منافی نہ پائے نقصانات کے اور اتخاذ الولد ولے کولر حقیقی اخلے نا پسڑی کی ٹکڑے یا ٹکڑا جدا شکا تو اللہ کے تبعیض ثابت شو اب ناروا ہے اکولر حکمی میں مانا اللہ تعالیٰ تا محتاج دے نائب تا دام عیب دے اللہ تعالیٰ دے ٹولو میں عیب نہ پاک دے سبحان دا مستقل دلیل دے کہ دو الوہیت دو ربوبیت اور دے اتخاذ الولد مامین کے منافات دویم دلیل دارے کہ ولہ ما فی السماوات والارض بلکہ خاص اللہ اختیار کیا شری بر اور شریف کا آسمانوں کے عظمت کا کریم
دا دلیل مقصد ذکر کی سورہ یونس کے ماتش پہ تک سورہ مریم در نبی کے ذکر کرے لہو کے لام شرازی جلالے نموی مفسرین للہ ملکن و ملکن و خلقن یا کلو یا عبیدن خاص اللہ تعالیٰ پر ملکیت کی تصرف، خاص اللہ تعالیٰ پر بادشاہی کی ملک، خاص اللہ تعالیٰ خلق دے و عبید دی سوک معاف سماوات والارض. تو طریقہ استدلال داشوان دا ټول خلق چې دا اللہ تعالیٰ مملوک دی، دا اللہ تعالیٰ رعیت دی، دا اللہ تعالیٰ مریان دی، دا اللہ مخلوق دی، ادا صفتنا منافی دی دولدیت سرا چې ولد شي دا اللہ نبی آخو بکدا صفتنا نرازی کر اخو بیا مملوک نشی گرے زوی اگر چستا زوی اخو مملوک رقبتان خو نه ستا پائے کہ دا سے اختیار نہیں سے لکا پا مملوک کی سنگ اختیار دا دویم دلیل شا. دریمہ طریقہ دا استدلال لادا کل لہو قانتون، کلن کی دو معنی، کل مانے کل شے، کل العباد، کل الناس، دا ٹھول اللہ تعالیٰ تعالیٰ تو آتونا کہیں سوک توعن سوک کرہن یا پاکی تعمیم کی قانتون توعن و کرہن، لیکن سورہ عمران آخر کے براش مینس کے دو معنی دا کلن معنی میں من ینصبو الاللہ، دا کم اولیاء انبیاء شتا سو اللہ تا نسبت دا ولدیت کوئیں دا خطول اللہ تعالیٰ دا خاص اللہ تا قنوت و طاعت کی تابعداری کی مطیع دیدا اور دیر عاجزی اور تکی دا سے عاجز بندہ دا سے مطیع بندہ دا اللہ ولد نشی کے دے. ابن کثیر اور قرطبی وغیرہ وہیں قنوت قرآن کریم کے بڑے رمانو راضی کہ قنوت تو عاد تموئی عام دادا قیام تمیلی کی بے عبادت کے سکوت تموئی چپ کی دل خضوع عاجزہ تموئی انقیاد تموئی اخلاص تموئی استقانت تموئی صلات کول اقرار کول اللہ پابند گئے ڈیر معنی ہے دی سوالدار حدیث دا مسند امام احمد کی راضی دا ابو سعید خدری روایت ای کوئی کل قنوت فی القرآن فول اطاعت و قرآن کی جو قنوت راشی کو اطاعت معنی ہی کرنا دانور معنی کم زیرہ دی. ابن کثیر دا ٹھیک دا لیکن دا دے حدیث سند ضعیف دے بلکہ مرفوع منکر دے. نو دا حدیث دلالت پر بیان نہ کی جو قنوت معنی صرف اطاعت تے نور معنی ہمشتا. قرآن کی جو قنوت راشی کو اطاعت معنی ہی کرنا دانور معنی کم زیرہ دے. ابن کثیر دا ٹھیک دا لیکن دا دے حدیث سند ضعیف دے بلکہ مرفوع منکر دے. نو دا حدیث دلالت پر بیان نہ کی جو قنوت معنی صرف اطاعت تے نور معنی ہمشتا. بے اطاعت انقیاد و قسمئی یوخ شرعی دار صالحین دا ملائکو دا انبیاء و کار دے اللہ علیہ شرعی اطاعت کی اول قنوت تقدیری کونی دے دا ٹول دا اللہ تعالی حکم تا مسخر دی سر تے نشڑا قول ہے دوارو کے معنی دا عجز پرتا دا ندا سے عجز بندہ اللہ تعالی نسبت کا ہے بدیع السماوات والارض واذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون. دا سلوڑوں طریقہ دا درد ددائے اور دارنگ بیا اور پسی پینزمہ طریقہ بدی دے صفت دا اللہ تعالی سورۃ انعام کی امدہ صفت برائی اور صلیح و آیات کی بدی ماخوذ ہے بدعنا بے دال عین
قرآن کی یو دے استعمال کرے قل ما کنت بدعا من الرسول زنگ راتون کی نیم دا سلسلہ رسولان نئے راتون کے نہ وارد چورتو ہے چمکی چد رسول نہیں تھی شیب الزاوالیم ما کنت بدعا نو پا لغت داربو کے لغوی مانا بدعن و ابداعن و بدعتن پا لغت کسی سے یونے شے پیدا کول چمکی نمونہ نہیں ہر آغامال چدائے مخ کی مثال نہیں دے دو ایمانا لغوی چانے یوکارو کچھ مخ کی نمونہ نہیں ہے تو مبدع و بدی ہوئی دل تا مانا دادا دل اسمانون و نظمک مخ کی مثالو نو کنا اللہ تعالیٰ نوی پیدا کری مخ کی مثالیں نرے تیرشے چرتا بدیو سماوات والارض ناشنا پیدا کن کے آسمانوں دزم کرے دری مثال چرتا مخنے تیرشے دا سے کار اور دا سے محکم کار دا سے خیستہ کار دا اول سر نہ انسان نشی کولے بالکل انسان نشی کولے مخلوق نشی کولے دا اللہ صفت دے نو کل چ دا سے پیدائش کولی شندا ولد ساجت تے ولد تو خود پلا عزت ہی کلستڑی شی کل سمادت تو محتاج اور بدیو سماعت کے اشارہ شوریتا دا آسمانوں کی شدت نصری ازمگا کریم کدا ملائک دی کام بیارین دا مبدع دی نوی پیدا کری شی سنگ اللہ سر شریک ہے اللہ صفت بدے سرک کر دے بے دالین مانا لغوی خدا مانا لغوی منگا عجم نے استعمال عرب استعمال ای پہ پوئی اروی ابدعت هذا الامر ابدعتو دا کارمان نوے کو من خدا لفظ دار بین اج ذکرے سنت نہ ذکر مولا معنی شرعی پکار دا ابن کثیر و قرطبی وئی بدعت پہ اصطلاح شریعت کس طرح اگوی شرائع دپارا پر شریعت کے ساتھ دلیل موجود نہیں ما لا اصل له فی الشرع اصل بدعت پرد کی کتابوں علماء لکلی ان بدعت دیر معنی لکلی ولیکن لنڈا مختصر معنی جامع وصدار ما لا اصل له فی الشرع واصل بمعنی دلیل ما من ہا شے ہا سیدھی کدر قبیلی دایان نہیں کدر قبیلی دا مقادیر نہیں کدر آیان نہیں کدر صفات نہیں کدر اوقات نہیں کچھ آئے دا پارا دلیل پر شرع کے نہیں اور خلق ثواب گنی دا اور سر شرط ہے دا مانا پا حدیث کی راغلے دا کہ من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فهو رد دا مانا شو دا لغت دا شرعی مانا شو شاہ پیدا کزمگا پدین کی آشے شاہ دا دین نہیں دین نہیں سمانا دلیل نہیں کنا شرعی ادے ورت دین وئی بس دے تو لکھی بدعت ادے تب بدعت شرعیہ ہوئی حدیث کے ما لفظ عام دے ما لیس منہ معاشری کا عقیدی جو کہ عبادات دی اور طریقے کیفیات دی اوقات دی یہ ٹول شامل دے ددا تعریف دو عموم دوائی نا علماوی عموم گمائی صرف بدعت کی اقسام دا دی تعریف نے بقبل معلومی یو بدعت حقیقیہ ہیں بلے بدعت اضافیہ ہیں بدعت حقیقیہ سے ایجاد دیودا سے عبادت عمل بغیر دلیل شرعیہ کہ دا سر دیر ثابت نہیں بشرا کی دری بدعت حقیقیہ مثالوں سے ہی قبروں مانے کم خلق بدعت کئی طوافوں کئی جنڈے غلافوں گنبتوں پخی ہے دا ذات دا یو عمل لے چھ مخ کے شریعت کے چرت دلیل نہیں سکا
دیر بدعت حقیقیہ ہوئی. شاطبی ملی قریبا کتاب الاعتصام بدعت اضافیہ سے تو ہوئی نفس شے ثابتی لیکن داغے حیات دائیں صفت دائیں مقدار دائیں وقت چرے چاہ تخصیص کری اور دا تخصیص نہیں ثابت دے پر دلیل شرعی نہیں. پدی دور کے عام بدعت عملیہ دام دری قبیلے نجی چاسری دامون دے خزامری دا احتیاطی مون دے دا صدقی جمعے پشپوانے دا سلوختے دا دعاگانی دا اس خاتون وغیرہ دا ٹول خو شریعت کشتا من کو خلاف نہ کوئی نشتا لیکن دا کم طریقوں میں جو خلق کی دا طریقے پر شریعت کے نہیں ثابت نما لا اصل له فی شرع دلان دا داخل دلیل ددی کیفیت دبارہ پر شریعت کی نشتا اور دا مسئلہ ہے اصل دسی دبارہ ہم دلیل پکار رہے ہیں کیفیت دبارہ ہم دلیل پکار اصل دے شیئی لیکن کلچ کیفیت نہیں نو صحابوں کلائے تا بدعت ویلو بدعت شرعی چپائے کہ لب تغییر رائشی. حدیث دے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما ان رفعکم ایدیکم ھذہ لبدعۃ داتا سوچے لاس پور تکائے خدا دا سمانا دا لاس چدیے تپور تکایا دا مانشوا تاسو چی بدعا کے لاس سر تپور تکوائے دے استسقاء پشان دا گورے بدعت کار دے دا بدعت دے ولی ما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیدلے چیدو میں لاس نہیں پور تکڑی اگر پور تکڑی نو لاس مختم خامخی پور تکڑی دا حدیث دا مانا دارنگ آغولی دے سخلقو ای پا جماعت کے صلاة الضحا تراجمہ کے دل صاف موسی اور تائی چاو تویتے نکے نوی نداخ بیدت تے امام نووی مسلم شرح کی لکھی سنگ بیدت تے دا حدیث ثابت تھی صاف موس کا کم از کم 2 رکعت نا دیت دارا جمع کی دل اور دم اہتمام کول شیدہ بیدت تے ہوئی. صحابہ کرام داسی اور شیش نفس عبادت شتا کو خلق و التزام نے وہ کیفیت جو کرے اگی دغ تبدت ہوئے نہیں دعا شتا سنت بس ادعیہ منقولہ نہیں ثابت دمانزا اسی کا زان دعا کہنو کہو کا لیکن شریعت کی ددے اپاردا نشتا ہے کہ امام مقتدیان نے یوز الاس پور تکی یوز رخ تکیں امام صاحب تکر ٹلے موئی ٹلے پہ ٹلے ہوئے الحمدللہ ٹلے ہوتا ہو اس لاس اچت کہہ کر آخر کے بل ٹلے ہوئی سو درود ہوئی یا بل سو ہوئی کہنا کہ بس بس شوق دعا جمع ہوئی دے تکا نا دا التزام دے جمع ہے کاسی شرط اتفاقی لاس یوم پور تکڑ بلم پور تکڑل خدا التزام نہ کی چیئے پہ یو زیوے پور تکی یو زیوے کا تکی دغ طبعہ ہے تو اجتماعی نہ ہوئی التزام اب بدعت نہ ہے قیدہ سے التزام کر وہ فرض و پسی کئی سوک بگے اللہ تو سلام صلی اللہ سوچت کیو وہ جار سرے ہوئی پائے کہ وہ دسرا رفع الیدین ثابت نہیں اور امام دا پارا علیہ السلام خلازم دانے چھ قبلی طرف ترے ہوئی اللہ سلب اور تکی پائے کہ نہیں ثابت نو دا سے کیفیات دی بدلی اور بیا التزام کے التزام سمانا بدعت ثواب گنی نو دیتا بدعت ویلی کی نو فرض و پسی دغه سے ہے تو اجتماعی جوڑول ہم بدعت تے دانے سے ربل آئے تا بدعت پہ اخپل توانا ہے بخار کرائشے کی مفتی رشید احمد رحم اللہ غسل زمان باس ہو چاورتا پنجپیران پر سربانی رپورٹونه کړو ډېر سخت پښو د خپګان د بار مرګو زه ښکار کوم چې تور سره خبره وکړه چې بل څوک سره نشي کولای خبره
اگدم مکالمو آغا گواہانو سمشترے آغا وہ تاسو د سنت پسې په جمع دعا رد کوي نه په فرض پسې کم ځای ثابت تا ما ورته ما نه دا تپوس مکوا میں زب فرضم پسې په جمع باندې نه کوم پنځ پیریت کې مم نه کوله ما هغه نور نه تپوس کوم امید مشته چې پری به دي دا دای د طرف وکیلم ٹھیک دای دا بدعت کوي خو لیکن کېری شي چې پری دي نو سے وسه پر اعلان نه پری دي هغه بدعتيان دي هغه سي جو فرض پسې آیت اجتماعي باندې دعا د تحیات باندې باس ته دعا کې وباس نشن صاحاتم شریعت کې نه ثابت امون میں کتاب الاعتصام پیش کو بڑے مسئلہ کے ہے اجتماعی پرت کی شاطبی کتاب دیکھو کتاب نوآو اور تصریح کرو چگورے ہاتھ اجتماعی بعد المکتوبات خدا واسم کا کلب پڑھ کر زان مم غلاو کا کتاب ہے اجتماعی رد کی بعد سنت نہ بعد سنت نے بعد الفرض دیا وہ پائبانے رد کرے دانی جنازوں پسے دعاگانے کئی اور حیات اجتماعی التزام ہم کئی ایک فقہ حنفی کے ملی کلی چھنا دعا نشت جنازہ پسے لا یادو بحر عائق کی لکلی ملقات ملالی خالی لکلی دسرہ پائے پسے بلا دعا نشتا نہ حیات پکر کم دے نہ رہے ادی داوی نہ پو اولاڑے بانے نشتانو کی دینی لا یقوم بالدعاء شرط او کتاب لا یقوم لفظ ویلو سراجیہ نو دا معنی نہ اولاڑے با دعا نہ کی دا معنی نہ دعایا لا یقوم بالدعاء کم دے ویلی چ بل یجلسو کینی با نو نشته چرتا وی نہ کہنے چ نہ بودی ایمانداری چ کینی با نمگو دا معنی ہم کہے شی چنبا ادری کے معنی سملی بات مڑی سر سمجھ دعا کہو نا کم کتاب کے لیے چکے نے دعا تو پست جنازے سنت کو عاصم نہیں ثابت لیکن پر فقہ حنفی کے پائبان رد کر دیا ندیت ویلی کی بدعات اضافیہ سمانا نفس شیعی ہو لیکن طریقے بدلے قرآن کریم در بدعات و تردید کرے بیا بلدے فرمائی لا تغلو فی دینکم مانے غلو د حد نتی عظمت بدین کے ددین بد تقسیم پیدا شی یو بدعت فی الدین نے یو بدعت للدین نے یو ت بدعت فی المقاصد ہوئی بل ت بدعت فی الوسائل ہوئی مردود دے پاسل کے بدعت فی الدین لیکن من احدث فی امرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے گا قرآن لا تغلو فی دینکم سمانا چی دین ورتا ہے ثواب ورتا ہے چراغ کار دا عبادت ہے لیکن دی بدعات اضافیہ ہوتا دی عبادت ہوئی دی بدعات فی الدین ہوئی یو دی بدعات للدین بدعت فی الوسائل ورتا ہوئی اے دین نہ ویلی کی دا علماء ویلی شدا جائز دی بولے قرآن سنت کی فی الدین رد دے پر للدین معنی ہونے کا دائیں مثال سے دا کتابوں تصنیفون کول مدارس جوڑول پدے حیات بانے دا انہوں بمخ کی اصل کی کہنا خدا اصل کی دا دین دا پارا کار دے تو دا دین دا پارا نبائے سیزون ہمدہ سشتے دین دا پارے آئے تب دین نہ ہے پائے کتاب محراب ہم داخل کتاب محراب چرے دام پر دین کے نو دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ پر زمانہ کے نو تابعین دور کی شرط عمر بن عبدالعزیز سے نخ جوڑا کھڑے ہوا روح المعانی بیان ڈیر سخت تردید کی رد کی شداخ بدعت تے ٹھیک دا بدعت تے خو لیکن فی الدین نہ للدین نے دیر پار دے چھ خلق و تراشی دا بار نے سڑے راشی قبلہ بہت معلوم ہی کرنے چھ محراب کم طرف ہے خاص کر کوستانوں کی جماعتوں تے لڑش کنا نو پائے کہ پتہ نہ لگی کہ محراب پکے نہ ہے دا درے نیت دا پار دے
دیو جندا اصل کی مقصد نے بلکہ دا د قبلی د معلومولو د پارا اور د صف د وسط د معلومولو د پارا دا یو طریقہ ہے. ذکر عام مخلوق پر لگیا ہے بدعت محراب بجماتن کشتا دغسیات تسبیح پلاس کی گرزول پلاس کی گرزول کو عام طور سے ریا خو نفس تسبیحات و اسکار ویل پد معروف تسبیح بانے دا بدعت دے خو بدعت فی الوسیلہ دا مننے شران وخلق تے خیم ریا مکو پکیا بل دا مذکر دے فیری پکشتا دا دے پاک دے چم پریوانے حدیث کرائی چ سلزلہ سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم و سلزلہ بگو تو اکثر سڑے خطا کی بس پذیرے وہی کر لا الہ الا اللہ الی آخرہ دا کلمہ حدیث کرائی سل کرت وائے گناہوں معاف کی نو کم میں سنگے وائے پری مذکرہ بانے ہوا ہے صحابہ کرام نم دنی ثبوت شتا خلق زیادے گئی چاہیے بری بانے نفس حکم کئی دا بدعت وتا ہے جماعت کے محراب نہیں سسا محراب شتا خدا ما اسی شعر کا کنی دام ہونا رہا دغه تبدات فی الوسائل ہوئی ہاں دے تبا دین نو آئے دے تبا ان ثواب نو آئے دا بنوے چیز تسبیح ساتل ثواب بدعت جوڑ دا محراب جوڑول ثواب داریں بدعت کی دویم تقسیم ہو بدعت دا عقیدے ہو بدعت دا اعمال ہو بدعت دا عقیدی سمن اپا عقائد کے بدعت دا عقائد و بدعت بھی دا اہل سنت نالا و شیعگان رافض معتزلہ مرجئہ خوارج اباضیہ وغیرہ دے ٹول تا بدعت دا عقیدے بدعتیان ہوئی دا سی عقیدی ایجاد کری چاہ سلف صالحین نے خلاف دی سب کے کفر ترسی اور سن رسی یہ عملی بدعت عملوں نے ایجاد کول پائے طریقہ صرف سلف ہونا ثابت نہیں تمام سال بعد من ذکر کرل ادے ٹولو کی بس تعریف عام علماء لکی شر سلف صالحین نہیں ثابت شیخ القرآن رحم اللہ اغلی کلی ضیاء النور کے تقریباً پورا نانیر دیو دیرش کرت ہے سلف صالحین لفظ نکلے پدی کی جگہ رقم شے سلف صالحین نہیں ثابت ندا بدعت اگر ٹکے منگرا اور منگا استعمال کو نمنگ بان اس بد وئی ویدا خودمگا استاد سا دا ٹکے استعمال کرے کن سلف صالحین دا دا بدیع سر مطالع ہاں پر ایک کی بیا کل بدعت ضلالت ہر بدعت ندا نہیں رالا خواہ بدعت صرف بدعت شرعی ذکا نبی دا شرع دا بیان دا پار آگلے لغت دا نہیں راگلے عرب خلق کلا کلا مانتے بدعت دا بس لغتا نہیں سا ذکر کی لکا عمر ذلان ہو ذکر کرو قیام اللیل پر رمضان کے ثابت تو چاہیے رسو کے خود تراوی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ثابت ہو درشپی داغن جماعت ہم ثابت ہو خبیائی زنور جماعت نکو ماسنے چپتا سو فرض شی ورنہ پائے کہ دوام چیدہ بالکل مستحب ہو لیکن آپ سے بزان زاننا جدا جدا کو لیا اڑو کے جماعت ہے کہو عمر ضلان رائے ہوتا ہے ٹولیا جماعت بانے کہے کر اویل چنے متل بدعت حاضی اد ابن کثیر نور علماء ٹول تصریح کی بڑے بانے چ مراد د بدعت نہ مانا لغوی وا دا میں خننے کارو کو خننے کار ولا اهل لغت دی کنا لغت دایله استعمال ولش زائن دا مقصد نہیں چې نور بدعت لغوی نا خدایین ثابت دے آغا سلف صالحین کے خلیفہ راشد دے دا عمل تا بدعت شرعی نشی ویلے کے کم بدعت خلق چوئی چاغ بدعت کو بدعت شرعی یا عثمان زنان تا بدعتی ہوئی دائی پخپل بدعتیان
چاہیے خلفاء تدا نسبت کئی اور دائی توہین کئی. فَإِذَا قَضَىٰ أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُونُ. دا پنځمه طریقه د رد دایم مسئلے. څنګه تاسو الله تعالی اولاد نسبت کوئ؟ الله شان وګورئ. کله چې هغه اراده وکړي د یو کار کېدنو او توي او شن او شي دتا قدرت کونی یا تکوینی وای دا سی حکم د چا چلیږي نداغه اولاد ساجتی نائبان او نوکران ته ساجتی حکم کون فیکون سره چلیږي. قرآن کریم کی داڑی راضی قضا قرآن کریم کی درش پی تکرت راغلی قرطبی داغا اتمانی لکلی خودیه کی دا قضا نے مراد دے ارادہ دا اتو مانو کی امانہ دار قضا باب دا تقدیر کی مرادی نور معنی مرادی امر لفظ قرآن کریم کی اوصل شپکش پہ تکرت دے امرن دل و قرطبی سوال لسمانی لکلی لفظ امر دت یو معنی مراد دا ایجاد الشیء امر معنی سو موجودہ والے او سیز یو لفظ دیر معنی وہ یو ذیک یو معنی مرادی بل بلا معنی کن لفظ دا کلمہ دا لسیز دا ایجاد دا پار اللہ تعالی حکمو کی کنا دا سکنوی شدا کنایہ دا کنایہ نہ دا لفظ اللہ پخپل استعمال ہے ذکر کلام لفظی دا اللہ کلام دے گا. نو کلچ اللہ تعالی ارادوں کی امرن موجود اولو دے اوسیزن می اخیدن اوئی حاغے تاکون تشاج سرنگیری زغارم ہوئی ادا یہ نقطہ را چرا ټول اشیاء په کلمه کون سره پیدا کی نو ذکر دې کلمات الله وین کلمات الله التامه اعوذ بکلمات الله التامه من شر ما خلق مقام کې وای یا قسم شر نه بچي لړمانه نه بچي دې ټول د کلمات وای نو فیکونو پکار داو چې دا خو جواب امر دی په جواب امر کې هو مضارع مجزوم راضی چې مجزوم شی وو تنازب شی تو ولې حذف نہ کا جواب دا جواب امر دے خو لیکن دا جملہ اسمیہ دا په تقدیر د مبتدا سرا فهو یکون الله چوتي او شان هغه وشین څنګه الله غوښتلی او فی دلائل کی په اتصال دا الله د اراده نه تخلف بیان ناراضی مخالفت تم ناراضی دا سے ذات تے شدہ سے حکم چلی دے حکم کی اللہ سری سکھ شریک نشترے بریلیان ہوئی چ اللہ دس شرک ہوئی نبی تے اختیار دا کون فیکون ور کڑے ہوئی بیا سپادش ہوا اسو کو اولیاء کم داسی ہوئی بلانکی بزرگ سے اختیار کون فیکون چابا اولیاء تنمون خیبلان کے بابا ٹک پٹک بابا ہے دا پختو مانے اکڑے کون فیکون کا خالص الوہیت کونی والا ثابت ہے. بس دا عقیدہ دا نیکان خلقو کہ اللہ ہوئی اوشان بس آکار اوشی فی الحال ادو سادگان یوئی دی غنو دا پاس اور تیر شل یر دا غنی دا ازغی چا اللہ تیرا کول خودیر وقت بے پی لگی دری که نا بل ہوتے مڑا اللہ تسا خود تیرا نا تیرا بس دا کن فیکون عقیدہ و مانا. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله وتأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. دام زجر دے دائی پا قبائے ہو دائی قود ذکر کی دا زجر دپا خود جواب دے دو میں شبہ دلتا شبہ پایت کی ذکر دا
دا قول دے کنا لو لا یکلمن اللہ تاتینا آیا دری قائلین سوک دی مفسرین دے کی در اقوال ہوئی، سو کوئی دا نسوارا دی، سو کوئی دا یہودیان دی بقبل علم بانے عمل نکون اللہ اور تذکر بے علم ہوئی لا علمون دریم دار دا مشرکین عرب دی ذکر چھ لا علمون لی ابن جریر ہوئی اول قول غرض ذکر باس پہ یہودیانوں کی چلی گی اور بے علم دی سمانا ذکر پہ علم بانے عمل نہیں کرے گا غردار چھ بس دا ٹھولو بے علموں تو شامل لے کہ مولانی ہو خوش بے علم بانے عمل نہ کہیں یا خالص امیانی جاہلان دے ٹول دا لفظ شامل لے چھ قال الذین لا علمون سویدا نا پویا خلق ول اللہ منصر خبریں نہ کی ول منتنخ ناراضی کم چمغ واڑو منصر خبر کول سمانا یو خدا مانا استاب رسالت باندې منتر اللہ تعالی ہوئی سے دا زما رسول لے ما در لے گلے دا زما رسول لے وقبل خبر را کی یادان منتر موحیو کی پبارستا کی او پبار درے کی چی اللہ لولد نشترے پدی مسئلہ کی اللہ منتا وحی را کی کن ربط مفتی سردار ہے تی سنگرت کے منتر اللہ تعالی ہوئی سے بس دانشتا اور درے تائید اور دغا مانا سورہ انعام یا سلسلی رشک ذکر وَإِذَا جَاءَتْهُمْ آيَةٌ قَالُوا لَن نُّؤْمِنَ حَتَّىٰ نُؤْتَىٰ مِثْلَ مَا أُوتِیَ رُسُلُ اللَّهِ تو آیت پیش کی دیو ہم گئے نمانو علی بے منو چی مونگ لمرا کر رشیدہ سے مونگ سر دی اللہ را خبریو کی مونگ تر اللہ را وحیو کی ستا پر مسئلو چی اللہ ولد نشت بل نشت دا مونگ تر اللہ ہو وہی وہی چی دا مونگ رسول لے اور تاتین آیتن مراد سا دیکھی قول دے یہود نسوارا ہو دا تاتین آیتن مثل آیات موسیٰ و عیسیٰ لیکن سورہ قصصات سلیخ کی راجی اور سورہ انبیاء پیزے کی راجی دی غختل معجزات پشاند موسیٰ و عیسیٰ علیہ السلام ولین راجی منتا معجزات چی موسیٰ عیسیٰ علیہ اور کڑیشیوں دا نبی دے منگ تماران جوڑائی کنا دے دے مڑی جوندی کئی دے دے مڑاند جوڑائی دا اعتراض کو اقام مشرکان مراد کی نا صورت اسراء کی راغلی بھائی کی بتفصیل سر دی کہ عام مشرکان قسم قسم معجزات غختل سورہ اسراء کی دنوی آیات نا درینوی پورے اٹول دا مولا باغو نے جوڑ کا مولا نیرو نے جوڑ کا دا غرون لری کا لگاو سے منبران توئی کا مولا نالے جوڑ کا مولا سڑک جوڑ کا دغه سیدی نبی صلی اللہ علیہ وسلم مطالبے کولے اما مطالبے اللہ اس پورا کے خواہ کولے نہ پورا کولے وہ سال تو غرون ہموار کر تقریبا نیرو نے بکرا وسط خودی آو خط کی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیاوی سیزونا غوختل سمانا کل کل دی منکرین خلق معاندین خلق بستان آ خبر اغواری چاغستا پہ اختیار کی نہیں من بستا مسئلہ لگا من جدا چلو کا جدا چلو کا نہ اللہ جواب کی کذالک قال الذین من قبل مثل قولهم دیت جواب الزامی ہوئی جواب نہیں کرو الزام کوئی بڑی بات نہیں کہ پر قول کے تاثر مخکنوں کافرانوں پشانتے شوئے دغرنگی ویلا کسانوں شدین مخیو پشاند وینا دریم مخیم ناس دیر شو خواد تکی یہود و نسواراو نویل چی لا علمون تاسو دا بے علم پشانتے دد باس دا بے علم شروع دے ذکر من قبل امام ہوئے من قبل نمرادی مخکنی بے علم خلق دائی پشانتی وینا چتا سوکڑا معلومی انتشابات قلوبم
ستاسو زونا یو بل پشانتی ګرځېدلې زو نسی معنی فکرنا ذکر زرنا خبرہ فکر پیدا کی ستاسو عقیدے د مخکنو پشانتی اغیما د انبیاء علیہ السلام د حسد دوی د جہل دوی دغه سے معجزات غوښته بیا به منلنا دته الزامی جواب تحقیقی جواب دار قد بینا الآیات لقوم یوقنون دته تحقیقی جواب اللہ تاسو یو آیت غواړي وګوره کا مخلوق قد بینا الآیات یقینا من خخکار کړي ډیر علامات ډیر دلیلونه ډیر آیتونه ډیر معجزات یو نه ډیر شی هم پیش کړي اللہ تعالی خپل نبی ته قران کریم کې ډیر آیات ورکړو د دې نه علاوه مر ډیر معجزات ورکړي خدا فائدہ اور کی چاہت لے قوم یقینا قوم ته یقین نریم یقین وخت ته شی واغ علم چې پای سره شک ځای لکی د خلق شکونه چې الله آیات رو لګل قرآنی معجزات رو لګل نو د باز خلق شکونه دلر شولایت متيقن خلق وای لام د پال د انتفاع فائدہ اخلی دایاتنا قوم چې یقین ساتي شداد الله د طرف دی یقین ہے کہ مقابل د ضد دے کم خلق کی ضد نادی نائی تقدیر آیات پیش کی آئی نہ مانی جا تفریح